او داټ نیوز درنو کتنکو تاسو سره دا وخت د قبایلی ځلې خیبر د زګه کلینه یو مهم خبر شریکو انکشاف شوه چې د دغه کلی 80% نه زیات خلک دغه خونو په یو خصوصي بيمارۍ باندې اختشوي دي دغه بيمارۍ لګېدو په وجبه باندې د کلی چکم خلک دینو دغه غاخونه بیکار شوي دي په زیاته رشمير کې چدينو د کلی زنانه ماشومان زوانان چدي دغه غاخونه خراب شوي دي د اتیه فیصد خلق چې د پدغه کلی کې د غاخونه زیړشي او بیا تورشي دغه وقوسی بيماری د کم چې د کلی د خلکو په وینا باندې د دې بنیادی وجه دلته کې د اوبو خرابوالې د دلته کې چې کمی اوبه دويسکې نو هغه دغه مقدار خراب دي هغه د خراب معیار اوبدي د کم په وجه باندې چې د دوی غاخونه خراب شيوي دي د دوی وینا ده چې غرهونه زیړ او تورشي او د کار اوزي او د کلی خلکو سره چې زمونږه نمائنده زاحد مولا ګوري خبرې وکړې نو پدغه کې د زیاتره ویناوه چې دوی د او د 10 د پاره مسواک استعمالوي هم دغه شانتکی ټوټ پیسټ هم استعمالوي خو د دې ټول کوششونو باوجود دغه د غاښونو غا بيماری چي ته کمل لګي دغه مخنیوي باورې نشو او د دې غاښونه ورځ پر ورځ باندې نور هم خرابيږي د کړي خلکو وینا ده چې پدوي کې زیاتره چکمې لګې ډېری پیسې د د پاره جوړ میکړ ویناو هغه د دغه غاخونو غا په بيمارۍ باندې لګولې دي خو د دې په وجودم د دې غاخونه چې د اغه سم نشول او نور هم ورسره خرابيږي د دې خلکو وینا ده چې د دې غاخونو د بيمارۍ بنیادی وجہ دلته کې د اوبو خرابواله دي دلته کې اوب سکلو چې کم د سکلو بده اغه خراب دي غیر معیاري دي د دې حکومت نه غوښتنه کوي چې دلته کې دو خراب اوبو چې کم خرابي وبدي د مخنيوي د وکړې شو د ته د پاکي اوبو ورکړل چي هغه دي ورته با ورکړې شي د کلی د خلکو وینا ده چې د 15 د ور شو کلونو عمر کې چې د دې دی غاخونه غا خرابيږي توريږي او ځړيږي او دغه شانتکي د غاخونو د خرابوالي په وجو باندې دوی خوراک هم نشي کولای په مړه گیډه باندې ډوډۍ خورولو کې ورته تکلیف وي دوی د حکومت نه غوښتنه کوي چې موبچې د دې دی بنیادي حق دینو زکه دغه د پاک او بو ورکړلې ورته باور کړې شي د سیمې چې کوم ډاکټرانو دي د وی و نه ده چې دغه کلی د زګه کلی چې کوم اتیا فیصه د خلکو ته د غاخنو ناروغي لګی درل دا نو دغه تفلوریسیس ویلې شي او د دې بنیادی وجه د او بو کې په د او بو کې چې کوم د فلوراید مقدار دی اغز زیات دی او د دې په وجه باندې خلکو ته د مخصوص قسمه بيماری لګی د کم په وجه باندې چې د دوی غاخن خرابي کی او بیا دوی چې کوم ډاکټرانو دي دا, دا مخکوي خو د دې باوجود د دې د دې دغه دغه خونو بيمارۍ چې کوم حل دین وغه نه دی راوتلې د کلي خلکو وینا چې په ګنډشمیر کې خلکو د دې ناروغي په وجو باندې د دې کلینه کړي هم کړي د هجرتي هم کړي د غربت په وجو باندې بیا ځینی خلک دلتنه کډینش کولای د کم په وجبان دي چې د دي ماشومان زنانه بوډاګان د هر عمر خلک چي دي نو دغه غاخونو د خرابیدو ناروغي سره مختی دوی غختنه کوي چې د سیمت دي په پا پيپونه ولګولې شو په دغه پيپونه کې د دوی ته صفاء وب ورتیر کليشي د دوی وینا ده چې د متبادل په توګه باندې دلته کې کویان هم کنيست دي خو د دې په وجود د دې چې کوم دغه خونو مسله ده نو هغه نه د حال شوی دغه بيماري ورته لګیدلې د کوم چې د وخت په تیري دوسر نور هم شدت اختیاروي دوی غوښتنه کړې ده چې حکومت او خصوصي تور د خیبر زلې چې کوم د صحت محکمه دغه د دې بيماري نوټس واخلې او د دې دی د پاکوبو ورکړه دا دا با وری کلېشي د نور معلوماتو او اپډیټس لپاره د وحدت نیوز سره اوسئ